جوهر ام ان او ام بي او دا غسره دغه ماګانو اخوته سلا وکړه د نېشنل عوامي پارټي او عوامي ان پی والو هغه دغه ځای کې هغه وب نه لای هغه سرته ونېستا حکومت دا په کار کې دی کورون ته کوټه سهولت جوړ کړي ایثار د موږ د وجه نه دی خو دا د ټیکدار د وجه ایثار دی هغه په غلطۍ باندې کار کړی دی او موږ سره وعده کړی و موږ به دا نالۍ سیده کوو داسې بیماران پیزی ایمبولینس پیزی خلکو ته ډیر غټ تکلیف کې تاسو خپل دا وګورئ ټول کندې کپرې شو دي عوام ته تکلیف ته بیماران هم په دې غاړه زیرا زی بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو دا وخت کې زه د کاټلنګ تحصیل د کوی برمول پر روډ باندې موجود ما کتونکو د 2014 نه د دې ځای د لارې د روډ چې کم 20 غز یا 30 غز شل غزا یا دیرش غزا لار ده چې دا د 2014 نه محرومه پرته ده لا وارثه پرته ده په دې باندې زما ایم پی ایګانم زی په دې دما ایم این ایګانم زی په دې دما اعلی افسرانم راځي د الیکشن په دور کې په دې زی راځي کله چې بارانو شي دلته کې وبوي او پاغي وبو کې چې کم دې زما د سکول ماشومان زما مریض زما زنانا زما بوډا ایون چې زما ایمبولس هم په دغه ځای کې په دغه روډ باندې چې کم دی کله راشي نو هغه دلته د ډیر ستونزې سره مخ شي ولې چې په دې ځای کې کډی دی او جمپونه دی او عجیب عجیب ماحول دلته جوړي بیا د دې ځای عوام کله چې کډه جوړه شي نو څوک پکې ټرالی خاوره واچي څوک پکې شګه واچي او هغه نظام اوچلي لیکن د بدقسمتۍ خبر دا چې د 2014 نه تر اوسه پورې نه په دې معنی سیاسي نظر راغی او نه په دې معنی د اعلی احکامو سه نوټس واغستو چې آخر دا وجه ولې ده کتونکو آخر کار چې موږ نن مجبوره شو نو موږ دلته رالو موږ د دې سیاسي خلکو نه هم بار بار تپوس کړی خو دوی موږ ته دا خبره په ګوته کړې وه چې د دې ځای عوام دا روډ جوړول نه غواړي لیکن نن موږ خپله کیمره راغستې ده او موږ په دغې لاره باندې تاسو ته ټول پوټیجم ښیو چې دا ولې خرابه ده دا ولې ساره ده د دې ځای د عوامو څه مطالبه ده عوام څه غواړي عوام ولې دغه لار جوړول نه غواړي نو زمون سره اوسئ آزاد ون نیوز سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم رور ما رومانی ملک ها رومانی ملک بھائی دیر خلک داسی وی چې دا روډ تاسو جوړول نه ورکوي د دې وجه څه ده اور خو تاسو ډیر مننه چې دل تراله او دا زې مو کته ملک سیبا خبره دار چې مو خو ته ولي چې په دې غړ نه علي سیدا بوزه په روډ په طرف پانی کنه کو په دغه باندې مل کیږي یاره مونږ سره کوئی پریشر وکړو په دې غړ دی بوزي خو یاره دې خلکو جی دا دونه د خلکو کورونه دار نه تبا کوي غریبانان خلق دے او مہنگائی دا منگو تو جی پتی گاڑ کنکریٹ ٹور کی کنکریٹ نالے دے پخا جوڑ کی نی پتی گاڑ دی کو پوجی دا تا سوچا تا وی تا خ منگا جی کم دے کم یو راضی اگتا وایو ہاں گو ہر با چاتا اس بیرا روان دے منگا ختم وایو جے کم یو سڑے دا کار کولے شی چا پچا رچ کی او نہ اگ سڑے دا کارو کی مو خدا نے لگدا نہ بند روڈ نہ بند یار من ضرور سر سوی مرج بن کو خلق لو تکلیف نہ ورکو لکه پدی باندې ګوره بیماران پیزی ایمبولینس پیزی خلکو ته ډیر غټ تکلیف کې تاسو خپل دا وګورئ ټول کندې کپرې شو خلکو ته کوم دی جیدادونه دي تباه شو کورونه تباه شو نه یې راځي خو موږ چل چل نه ورځي او خلک به راځي موږ ته ګوته نیسي یاره ویلا دوی نه پرېږدي خو د من یې سو خبر نه وي چې دا ولې تا نن په خپله عرصه ولې ټولې عرصه دي لکه وکتلې ودلېدل که نه اوس یو غلط دي موږ خو یاره غلط نه یو که اوس چېرې تاسو دلته کې دا لار پخه کې ښکته نو بیا خو چې روډ جوړیږي څه پرابلم پکې نشته کنه مو خو وایي چې په کومه طریقه دوی کولی شي یاره په هغه دی وکړي خو بس هغه کار دی وکړي چې لکه سیفټي دی ورکړي دي نالۍ دی ښه مزیداره جوړه کړي چې چاته نقصان نه رسي که دوی ته په هغه طرف باندې پیدای هغه کولی شي په روډ باندې سیده نالۍ بوتلی شي روډ هغه سیده نالۍ دی بوځي خو هغه نشي کولی دا کولی شي یاره دا دی وکړي په دې غاړه د نالۍ بوځي خو لکه کنکریټ مزیداره نالۍ دی ورکړي دونه ځای نه دی زین الله خان ښه زین الله کاکا مونږ دا اورېدلی دي چې دا کوم روډ جوړیږي دا ستاسو د وجه ایثار دی ایثار د موږ د وجه نه دی خو دا د ټیکدار د وجه ایثار دی هغه په غلطۍ باندې کار کړی دی او موږ سره وعده کړی و موږ به دا نالۍ سیده کوو داسې لکه څنګه چې دا بله نالۍ سیده ده هغې نه دوی وتښتېده دا خبرې خبرې ده نو لکه تاسو اوس ډیمانډ کوئ چې لکه دا لختې دا اوبه چې کوم دي دا تاسو تخکته چې کومې غورځېدلي تاسو څه وایئ چې دا مولا کنکریټ کې دا لختې نه چې کنکریټ کوي خو کنکریټ دی خو دې په دا نور کسان چې سره کورونه دي د هغوی نه به لازمي تپوس کوي نور کسان خو دي چې کوم دی هغه تیار دي کنه تیار دي جو صحیح د معلومات ته وګي چې موږ سره بیا پای کې لاجی پانجی نه
لکه چې تاسو ته د کندې ته د لختې په کنکریټ کې وکړي نو بیا خو تاسو رضا یې که نه؟ یا خدایه مونږ خو به رضا شو خو چې دا نور خلک د دوی سره یوازې خو مونږ نه یو دا نور هم ورسره دي که نه؟ لکه ځینو لکه که په دې لاره باندې مریضان ځي هر قسمه خلک ځي دا تکلیف دی که نه دی؟ تکلیف خو ټولو ته دی. ښه تکلیف خو دا نه چې که تکلیف مونږ ته بعد مونږ خو دوه درې پېرې کورونه راټاو کړي دا ما دوباره جوړ کړې ده دا د نالې کې دا دیوال هم ماته ما وولی دی چې تاسو ته ښکته د اوبه چې کې میزي چې دا لختې کنکریټ کړي نو بیا خو بس تاسو مسله ختمه شي که نه؟ زما خو به خیر دی ختمه شي خو دا نور کسان نه به دا اول تپوس کوئ. صحیح شو صحیح شو دا نور یوازې خو زه نه یم که نه؟ دا نور ورسره داسې دا هغې خو لکه ستاسو مطالبه خو صرف دا ده چې مونږ د نکاسۍ دو لار وباسي سیده دي کې بس ختم روډ باره کې دا وایو چې په دې باندې ټول قام ته تکلیف دی ټول عوام ته تکلیف دی بل دا نالې ده دا دې مخکې تېره شي دا روډ چې کوم دی په دې ځای کې اوچت دی دا لږ کم کوي د اوبه داسې مخې ته تېرې کوي دا په دې قوم باندې د اوبه ورځي دا غلطه خبره ده د خلکو په کورونو کې دي دغه ځای کې یو ځای دی کور دی هغه غورځېدلی دی هغه چې کوم ځای جوړولی وشته شي دا ولې چې دریاب ته ور روان دی نو دا میر له پکار دی حکومت له پکار دی دا زمونږ دا غړ غړ ناظمان دي ایم این ای ایم پی ای دلی دي دوی ته درخواست کړو چې مهرباني وکړي دا اوبه چې کوم دی شي دا تېرې کوي دا نالې دغه کوي بل دا سړک دی د دې کم از کم په شپږ اووه کاله وشو په دې کې جوړ دی اوبه پکې ولاړې نو یاره ګاډو والا ته تکلیف دی مریضانو ته تکلیف دی ټول قام ته تکلیف دی ډېره مهرباني په دې لارې باندې د چا اوبه نه وي د برې نه چې د اوبه را روانې دي اخوا غټې غټې کندې دي هغې ته به د اوبه غورځېدلې خو دا پیره چې دا ټیکهدار راغی دا سړک یې جوړوو نو هغه اوبه یې د هغه طرف نه بندې کړې په دې نالۍ باندې یې راویشتې دا نالۍ هغې خوړ ته ونه رسوله دلته کې هغې نالۍ راوکنسته او دیوال یې ورته ووه سړک ته د اوبه یې ناجایزه ته ورباندې په مونږ باندې راواړولې په مونږ باندې دې خوا ته اوبه نه وي د اوبه په هغې غټه کنده باندې وي چې په هغې کې پوره ټرکونه غر کېږي دومره پخوانۍ کندې وي خلکو ډکونونه وکړو د کورونو اوبه یې روډ ته راویشتې او روډ والا ټیکهدار ظالم په مونږ دې خوا راویشتې دا مخلص انسان دی زینولا نوم یې دی دا د هغه په سر باندې دا دومره قوم بچ دی که چېرې دی نه وی دا اوبه یې راباندې پوره د هغه کوی برمول نه واله دا ټولې اوبه یې په مونږ دې خوا شته کولې دا دغه ټیکهدار ډېره غټه غلطي کړې ده اوس که حکومت ښه کوي دغه ځای کې دې د دې نالۍ د اوبه د هغه نالۍ ته پیپونه ورکړي چې کومه چې قبلې لاسته نالۍ ده د دې پمپ سره نو دا ټوله علاقه بچ پاتې شي دغه دومره غټه نالۍ ده چې هغې ته دې ور ورځئ د زینولا د کور سره دې پیپونه ورکړي او هغې نالۍ ته دې ورځئ او کنه چېرې داسې نه کوي نو تاسو دې تل چې کنکریټ وکړي نو دې ته تیار یې نه نو چې کنکریټ وکړي خو دا علاقه به زمونږ نه بیا هغه سیلاب وړي که نه هغه نالۍ به ډکېږي نه چې پخه پخه لختې درته جوړ کړي پوخ کنکریټ پوخ لختې جوړ شي دا به هم څه پاکول غواړي بیا د اوبه په مونږ نه دي په مونږ باندې صرف زمونږ د جایداد خپلې اوبه دي چې د هغې کې یو ټوکړه زینولا اغستې ده نو د هغه اوبه په مونږ شته لیکن په مونږ باندې نور علاقې اوبه نشته خیر کاکا خو اوس زما اوستا هم پرس جوړېږي که نه چې دا زمونږ وطن دی زمونږ علاقه ده په دې زمونږ میندې خویندې ځي په دې زمونږ مشران کشران ځي چې مونږ ورسره دومره تعاون وکړو چې خیر دی مونږ هغوی ته ستاسو دپاره ریکویسټ وکړو چې که چېرې هغوی لختې ډوب او کنکریټ والا پوخ لختې ورکړي نو زه وایم چې بیا به که خیرې تاسو ته نقصان نه وي نه بیا خو به نه وي خو بیا دې پاخه پوخه دغه دې ورکړي نو ودې باسي صحیح شو ډېره مننه چې ډېره مننه دې وای روډ باندې چې کوم دی دا ټول خلک دي او د دې نه خلکو ته تکلیف دی مریضان هم پی دي او روغ خلک هم پی دي او د دې ټول کوی برمه او د غازی بابا پلی او د پیپل خلکو پی لار ده چې الیکشن راشي یو وی ووټ راکړي او بل وی ووټ راکړي خو دا لار څوک جوړې نه اعلان کړي نو دې خلکو ته پکار دي چې په دې لار باندې لږ فوکس ورکړي یوازې ووټ اخیستل خو نه دي دوبۍ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ سترہ اٹھارہ انیس بیس اکیس بائیس تیئیس چوبیس پچیس پچیس چھبیس ستائیس اٹھائیس انتیس تیس کتن کو دیرش قدمہ
لکه دیرش قدم ها لختی دو وجی دا 2014 نظام عوام پا مشکلاتو کی دی دا قدمون ما اوش مارل 30 قدم لختی دا پارا من زمان عوام پا دیر روڑ بانی سلیل و خوان دیرش قدم ها اغلار مانی زو الالی ما دا کمی دلاسه چی دا 2014 زمان عوام پا تکلیب کی دی زمان مریض پا تکلیب کی دی زما خویندې مندې په تکلیف کې دي زما د سکول ماشومان په تکلیف کې دي زما بزرگان په تکلیف کې دي صرف د 13 قدمه لختی د نه جوړولو د وجې بیا د دې خلک سیاسي خلک دا وایي چې یاره د دې خلکو د موږ سره کومک نه کوو زما سره د دې هغه مشران ولاړ دي دا پښتانه دي دوی لار ورکوي دوی وایي لار جوړه کوي خو کم از کم داسې مه کوئ چې د لارې اوبه تاسو رالی او زموږ په کورونو یې راچوئ دا غلطه خبره ده د لارې چې کمی اوبه دي هغه سیده په لاره بوځئ اغیل صرف دیرش قدم لختی پکار دی دا دیرش قدم لختی دا بچ کولو دا پارا تا ټولی اوبه دا روڈ دا دغی غریب عوام پا زمک وروا چولی چی دا اغوی لاندی دا کروڑا او روپو زمک خرابیگی نو لحاظا اوس پا دیکی دا گوخر باچا پتینی ور کی دیوی چی دا شه شویو نو اوس دا تا پوز دا گوخر باچا نکول پکار دی چی آیا دا دیرش قدم لختی دا ولی مخ کی بونت تو دا ولی مخ کی چی کم دی دا اوبه سیده کن دی دا بونت لی ولی دا اوبه دا خطا واچا ولی نو دا یو سوالی نشان دی دا یو سوال دی دا سوال مونږه دا هغه ټیکیدار نم کو دا هغه ایم پی ان کو چې دا چا په موجودګۍ کې دا پاتې شو اوسم مونږ اعلی حکامو ته چارواکو ته د دې ځای خلک دا وایي چې اوسم تاسو راشي دا روډ جوړګی خو صرف مونږ له د اوبو لار راکوئ نو امید لرم چې دا پروګرام به ستاسو خوښ شوی دا زما سره شیر کوئ چې دا مونږ د اعلی حکام د واکمنو د چارواکو ټیبل ته ورسو والسلام